شروع کوم په نوم د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه ذات دی. قدرمندو کتونکو اوریدونکو یو وارې بیا محمد صدیق همراز په خپل همراز پوډکاسټ کې تاسو سره نیغ په نیغه مخاطب دی. قدرمندو کتونکو اوریدونکو نن سره چې په همراز پوډکاسټ کې کوم شخصیت ناستې کړی دی نو ماته د هغوی په کتو باندې د سیف الرحمن سلیم صاحب یو شعر را یادېږي چې د جماعت استاد عرب دی په مکتب کې ډیریوال دی. د جماعت استاد عرب دی په مکتب کې ډیریوال دی. یو استاد را پیدا کوي خو پښتون را پیدا کوي. نن چې موږ سره کم شخصیت ناستې کړی دی نو هغه پښتون مولا دی, هغه پښتون استاد دی, هغه په جغرافیه هم پوهیږي, هغه په علمیت هم پوهیږي, هغه په ثقافت هم پوهیږي, هغه په مذهب باندې هم پوهیږي, هغه په سماج او د دې علاقې او د دې دوست دستور او په رواج باندې هم پوهیږي. دغه ټول رنګونه چې را یوځای کړي او دین یو تصویر جوړ کړي نو ظاهره چې دغه تصویر به وي د ډېر محترم مولانا خانزیب صاحب. مولانا خانزیب صاحب د ټولو نه لاول خو تاسو په همراز پوډکاسټ کې هرکلی ویم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ډېره مننه ستړي مشئ تاسو سره هرکلی وایم. قدردان شي جی, خوشاله شوم چې تاسو سره ناستې موقع په لاس باندې راغله. مولانا صاحب زما به د روایاتو مطابق لومبۍ پوښتنه دا وي چې مولانا خانزیب صاحب په کومه خوره او کله را پیدا شو, ابتدایي عصري زده کړې د کوم ځای نه وکړي او تر کومه حده پورې, او بیا د علمي سفر آغاز د کوم ځای نه وکړو او د کله پورې او د فراغت د کوم ځای نه وشو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه. زما تعلق چې کوم دی یا ټاټوبې زمونږ هغه د پښتونخوا وطن د باجوړ ناوګۍ سیمه ده. جی د زمانو نه دلته پلر په نیکه باندې موږ میشتي اوسیږو. جی تر د چارمنګه پورې زمونږ سیمه ده په ډیورنډ کرښه باندې. هلته زمونږ وروڼه عزیزان دي. صحیح. نو په قام باندې خو پښتانه الحمدلله او مسلمانان او بیا په قبیله باندې چې دار پښتون شاته یو قبیله ده, یعنی ځان له موږ قبایل نه اکثر موږ د بیلټ کې میش خلکو ته ټول پښتانه دار قبیلو سره تعلق ساتي. د قبیلو نه بلګ مخکې زو قام کېدلو ته. صحیح. او بیا هم د قبیلې هغه یو شناخت پیژندګلو زمونږ په دې سیمه کې باجوړ کې لویه قبیله د ترکاڼې, بیا په هغې کې موږ سلارزي او په سلارزي کې بیا شومخیل شیخان, دا زمونږ سب ټرایب دی. او عصري زده کړې دلته د سیمې چې کوم سکول دی سرکاري په هغې کې موږ کړي تر 10مه پورې. او بیا د هغې نه پس چې کوم مذهبي علوم دي, مذهبي زده کړې دي, هغه هم دلته په کلي کې تقریبا 15 کاله سبق ویلی دی. بیا د هغې نه پس رسمي زده کړې چې کومې دي د درس نظامي په شکل کې هغه په پېښور کې موږ ترسره کړي دي. مولانا عبیدالله چترالي شهید صاحب, داسې شیخ عبدالسلام رستمي صاحب, شیخ حسن جان صاحب, امیر سمیع الحق صاحب, دا زمونږ استادان پاتې شوي دي. او چې څومره مروج علوم دي دا هم د هغې نه کړي, دورې تفسیر, دورې حدیث. او په 1999 کې د شیخ حسن جان صاحب ارواښاد شهید نه موږ دورې حدیث ترسره کړي. بیا د هغې نه پس زمونږ دې کلي کې یو مدرسه ده ډېر پخوانه د مولانا ګل رحمان صاحب, د غزوی شیخ الحدیث مولانا طاوله رحمانی صاحب, هغه اوس د ذمواري پوره کوي. تقریبا 9 کاله په دغه کلي په مدرسه کې موږ بیا چې کوم مروج علوم دي هغه به هم ځوانانو ته طالبانو ته ښودل. بیا دلته کې حالات زموږ په دې سیمه داسې رال په 2006 کې جګړې جوړې شولې, پوځي اپریشنونه رال, زیاتره مدرسې هم په هغې کې ړنګ شولې, جوماتونه ډېر لویه تباهي په هغې کې راله. هغه مدرسه زموږ د ډېر وخت پورې بنده شوه, هغه د درس تدریس سلسله هم ودرېدله. نو بیا دلته کې انټرنیټ هم پکې بند و, موبایل هم کار نه کوو. 2015-14 کې موبایل او انټرنیټ زموږ سره څه اساني راله. نو په سماجي رسنۍ باندې موږ خپل پیغام دا ډېر وخت نه موږ خورولو, خو مطلب دا دی چې یو فورم موږ ته میلاو شو. نو بیا د وطن د دې قام محرومۍ, د ولس ستونزې, د هغې دپاره بیدارۍ په سیاسي شعور توګه باندې نو موږ دغه عملي هلې ځلې هم بیا شروع کړلې. نو په دغه تسلسل کې را روان یو تر ننه پورې خپل ژوند دلته. ماشاءالله ماشاءالله. حضرت که مونږ وګورو څومره علما چې فارغېږي د مدارسو نه نو د هغوی زیات رجحان هغوی چې کوم دی جمعیت علما اسلام سره وي. تاسو چونکې یو ښه مستند عالم سره سره ستاسو تعلق چې کوم دی د عوامي نیشنل پارټۍ ګوند سره دی, د دې وجه څه کیدی شي؟ داسې ده چې سیاست دا خو موږ د وطن د مسایلو حل لاره ګڼو. جی. او سیاست هغه بنیادي سیاست چې څه ته نبوي سیاست ویلی کېږي, او پیغمبر علیه السلام وایي چې کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیا. نو سیاست خو ډېر سپېڅلی عمل دی, که دا په قامي شکل کې دی او که دا په مذهبي شکل کې, نو دا د ولس خدمت دی. دا دواړه چې کوم دی دا ډېر سپېڅلي دي. بیا په تاریخي توګه باندې زموږ فکر دا دی چې په دې خاوره کې د دیوبند چې کوم فکر پاتې شوی دی په مذهبي او سیاسي توګه باندې, نو دا ډېر تاریخي تناظر لري. باید چې موږ د هغې مطالعه وکړو
نو شیخ الهند مولانا محمود الحسن داسې یو هستی دا په شلمه پیړۍ کې چې زما په خیال باندې په دې سیاست په دې وطن کې دا غبل مثال نشته د شلمه پیړۍ چې څومره روحاني تحریکونه دي مذهبي دي که سیاسي دي که وطني دي نو دا دغه د لارښودنې په رڼا کې مخې ته روان وو هم په دغه فکر باندې د باچا خان بابا چې کوم فکر دی کوم سوچ دی هغه هم د هغه شیخ الهند د لارښودنې سره تړل شوی په دغه شلمه پیړۍ کې او موږ دا ګڼو چې د باچا خان بابا زمانه دا دور داسې و چې مذهب پال خلک وطن پال خلک دا په یو ځای باندې روانو دا په یو مورچه کې وو که چا به د قام سیاست کو که چا به غزا او جهاد کو دا د یو بل په ضد باندې نه وو هغې له به وروستو موږ راشو چې دا اختلافات څنګه راغله نو د پښتنو قامي تحریک چې کوم دی یعنی موږ د عوامي نشلګون سره چې روانې په دې بنیاد چې دا د قامي تحریک یو لوی تاریخي پس منظر او شالید لري دغه شلمې پیړۍ نه د ازادۍ د جګړې د وخت نه تر د اوسه پورې او قامي تحریکونه چې کمی کنه نو په دې کې هر فکر والا خلک یعنی راتلل پکار دي د دې مثال د یو قامي لښکر د یو سمندر وړي والی متراغلي نهرونه متراغلي غړ سمندرونه رواني دي ترازی او د دې سره پتللو کې مسله دا بنیادی کوشش دا بکاری چې د ولس مسله منګه حل کو صحیح نو زمنګ دغه یو فکر چې کم دی چې مذهبي سیاست او قومي سیاست منګ د یو بل په جدال او تصادم کې وانلو بلکې ردی په منځ کې د نزدېکت او د مشترکاتو مندل منګه کوشش وکړو زما په خیال باندې دغه زمنګ فکر دی او دغه مهیله ده چې عوامي نشل پارټي په دې قام کې مسایل دي محرومي دي ډیر یو مضبوط او منشور لري د دې لپاره یو تاریخي سټرګل د دې لپاره لري په دې وخت کې په دې پښتون قام چې مسله راشي نو د ټولو نه کلکه خبره زوروره خبره د عوامي نشل پارټي د فورم نه کیږي نور خلک هم په دې خاور شته دي یعنی دا ټول منګ د دې خاور خلک ګڼو خدا دی یو بل په ضد باندې نه په کور کې که په یو 15 ورونه کنم سوچونه به بدلی خدای مطلب بدانی د سورونه دی په جګړه شي ځکه مونږ وایي د سیاسي ګوندونو د مذهبي ګوندونو یعنی دا د نفرت تر حده پورې جګړه ده د قام په تاوانم ده د سیاست په تاوانم ده نو ځکه سیاست منګ له په بنیادی معنا کې اخیستل پکار دي په 1903 کې چې کوم آیین جوړېدلو نو مفتی محمود صاحب او خان عبدالولی خان بابا دوانو پاغه باندې لاسلیک وکړو او په دغه آیین کې دا لیکل شوی په د آیین 223 آرټیکل چې د دې ریاست سپریم لا به قرآن او سنت ولی خان هم منلې مفتی محمود هم منلې دي یعنی په دې کې اختلاف نشته نه په اسلام کې اختلاف شته نه د دې وطن په افکار او په اقدارو کې شته دي خو په کار دار چې موږ خبرې ډېرې بنیادي والو د هغې په قبلولو په رڼا کې مزل اوس که مونږ وګورو تاسو خو ډېره ژوره خبره وکړه چونکې د باچا خان د وخت نه تاسو راواغسته یا حضرت مولانا محمود الحسن رحمت الله علیه باره کې تاسو تذکره وکړه بیا د خان عبدالولي خان او د مفتی محمود رحمت الله علیه د هغې تذکره تاسو وکړه اوس په دې وخت کې چې کوم دی که مونږ وګورو د ANP د عوامي نیشنل پارټي او د جمعیت علماء اسلام په خپلو کې چې کوم دی د ډېر وخت نه یو اختلاف هم را روان دی په دې اوس وخت کې او مضبوط اختلاف را روان دی نو دواړه یو سیټ تم پښتانه دي بل سیټ تم پښتانه دي یوم دا आवाज کوي چې یاره زه د پښتون قام د پاره د مذهب د پاره چې کوم دی بلم دا आवाज کوي دا اختلاف اوس پیدا ولی شو او دا به ختميږي څنګه دی حل لاره بسي بالکل دا یعنی امکانات شته دي یو د مکالمې کمی دی په من کې هلاک نه کوم منګه ډایلاګ تکینو په کار دا چې په دې خاوره څوک هموسیږي دا پښتون دی چې په هر نظر او فکر باندې دی باید چې زمونږ په منځ کې یو مشترکه فورم هم موجودي سیاست هم دی دار چای ګوندونه هم دی دار چای نظریه هم دی دار چا په خپل ځای پر د وطن مسائل دا په حیث د سیاست او د اجتماعیت دی منګه قبول وکړو او دا نزدېکت په تاریخ کې شته دی که تاسو ما د ولی خان بابا او د مفتی محدود سید د دور مثال درکو چې په 1901 کې د نېشنل عوامي پارټۍ اکثریت دی په دې صوبه کې د جمعیت علماء اسلام سره سیټونه ډېر کم دي 3-4-5 دي خو د صوبې وزارت علیا چې کومه ده دا نېشنل عوامي پارټۍ راواخیستله مفتی محمود صاحب دی ورکړله صحیح یعنی مفتی محمود صاحب ولی خان چې کوم دی دا وزیر اعلی کړلو او سره ولاړو تر د بلوچستانه پورې دا اتحاد موجود و په 1988 او یا اتیمه لسیزه چې کومه ده نو دلته بنیادی ستونزه ده د افغانستان سیاست دلته کې د وخت نم دی او بیا دلته کې منځته رالی دلته نړیوالې جګړې جوړې شولې سامراج په دې خاوره کې بډغره شولو او په دې کې څوک یو اړخ ته لاړ او څوک بل اړخ ته د دې خاورې خبره دا ډېرو کمو خوله کوله نو موږ دا ګڼو چې دې جګړو زموږ د اسلام استحصال وکړو
صحیح یعنی د سیاست د پاره د اسلام سپیڅلی دین چې کوم دی دا مقدس د هغې نه ګټې واخیستلی شولې او داسې بدبختي راله چې په دې خاوره کې روس هم جګړې لرالی سوروي اتحاد امریکا هم دلته راله او سار لکه دا حالات یعنی یو بل سوپر طاقت هم دې خاورې له راتللی شي ځکه موږ دا ګڼو چې دا کم تضادات پیدا شو د پښتنو دا ټولنه دې وخت کې د تضاداتو نه ډکه ده د فکري د سیاسي د سماجي تضاداتو نه او کلتوري تضاداتو نه نو په دې ټولنه کې که اوس ته سمه خبره کوم په یو چا بدلېږي او که ورانه دې وکړه ورانه خو هسې ورانه ده و تضادات به د ټولنې نه څنګه وباسي د دې تضاداتو نقصان یعنی که دا مذهبي سیاست او قومي سیاست په جګړه رالی د دې نقصان څه وشو غیر فطري خلک غیر فطري سیاست په دې وطن کې پیدا شو د هغې په نتیجه کې قامپاله سیاست هم د منځه ویوړل او مذهبي سیاست هم د شکست سره مخامخ شو هغه خلکو ته مقمیلاو شو ځکه مذهبي خلک او قامپاله خلک د دې وطن دا ډېر جنون سیاست لري دا ډېر جنون افکار لري په دې خاوره د دې تاریخي تنازع د جمعیت علما اسلام جمعیت علما هند سره په تاریخ کې تړل ډېر ستر تاریخ دی داسې عوامي نشنل پارټي د نېشنل عوامي پارټي او د خدای خدمتګار دغه تحریک سره د دې تړون دی دا ټول خلک په تاریخ کې په یو لار باندې روان شوي دي او بل څه او چې دا جګړې راغلې او دا جګړې موږ دې ته ورشي د پاکستان د سیاست هغه اثرات په موږ راغلل ته خو سیاست د منځه وړل شوی دي هغه سیاسي اثرات موږ هم قبول کړلو نو د هغې نتیجه دا راله چې د دې خاورې بنیادي خلک دا یو اړخ ته کړلی شو ولس هم ترې غوڅ کړلی شولو او د هغې نتیجه ته څه راله قومي سیاست هم د تاوان سره مخ شو مذهبي خلک هم د تاوان سره مخ شو ځکه موږ دا ګڼو چې زموږ په منځ کې د وحدت نکات مندل دا پکار دي رانږدېکت د یو بل سره پکار دی که دا وطن منګ آباد کو اکثر دا خبره کومه هر سیاست به پکې زنده بادي جمعات به مبادي مدرسه به مبادي یوجره او بازار به مبادي او که دا وطن برباد وکنه نو قامپاله به پکې تباہي مذهب پاله به پکې تباہي دا بدامني منګي نو کنه قامپاله خلک هم چې کم دی دا وجل شو او اوس مذهبي خلک وجل کېږي تر دې چې مولانا پل رحمان صاحب په کور باندې د ایف سی چې کم دی مورچې جوړې شوې ځکه دا سیاست کم زیاته ورسېد په دې څوکو کې خو د قام سم ملاوېدل نه کېږي سیاست د ولس نه غوڅ کړلی شولې دا څه وجوهات شته دي ابه موږ موندل کوو چې موږ وموندل د دې خړ پړ څادر څخه په دې وطن کې موږ ګرځېدلي موږ ته چا هېڅ هم نه دي ویلي اوس رانه مخکې وړاندې چې کم دی لکه د بدماشانو په شانته کې څوکۍ رواني او په دې کې موږ غیر محفوظي مذهبي سیاست او قومي سیاست دا ولسي شکل لري دا چې څومره د ولس په شکل کې که نظر ډېر سیکورټۍ هم په حق کې نه ما موږ دلته ټاکنې کېدې په باجوړ کې مال سرکاري سیکورټي راکوله مال نه اخلم موږ سمال خپل هلکان کسان شته دی د وطن پښتانه وایي که نه وایي د وطن سویا د وطن سپی نیسي موږ یو بل پیژنو او چې دومره دا سیکورټیانې په ما پسې مخکې وروستو روانې او دا شپیلي رانوال کېږي که نه نو زه د ولس نه کټ شوم ولس ډېر په بده ورځ دی د ولس مطابق موږ له ژوند پکار دی خو دا دومره ترټ سولې پیدا شو دا دومره د وحشت سره موږ ولې مخامخ شو چې په جمعات کې هم چاودنه مدرسه کې دننه کوړه خټک کې چې چاودنه وشوله زما په خیال ټول د دې وطن مذهبي خلکو له راغونډېدل پکار شي دا اور خو محراب ته راورسېدو نن هم موږ دا احساس نه کوو یا په دې خاوره اکثر موږ وایو که نه چې بشیر بلور ووجلی شو او شیخ حسن جان صاحب ووجلی شو نو د دې نه پس مذهبي او قومي سیاست لا یو کېدل پکار دي چې څومره زر منګه یو کېدو ته رالو دا خاوره به بچه کو چې خاوره هم بچه کړه موږ به هم بچ شي دا قام به هم بچ شو او که خاوره هم بچه نه کړه که نه نو ټول په دې اور کې به موږ سوځو صحیح بالکل بالکل ورسره اتفاق کوم حضرت خلک اکثر زه دا اورمه قامپاله خلک هم وایي د هغې نه علاوه خلک دا اعتراض هم کوي چې د مذهبي ګوند کم خلک دي مولیان به ورته وایي علما هغې کې چې کم دی وایي تشدد زیات دی دغه رجحت پسندي پکې زیاته ده خو هغه خلکو نه زه تپوس ځکه نه کومه چې هغې الریډي اختلاف ساتي تاسو چونکې به حیثیت یو عالم یې دا ستاسو چې کوم دی د فکر خلک دي ستاسو د ناستې پاستې خلک دي تاسو تنقیدي نظر په دغه حواله باندې څه لرئ داسې ده که نه چې زموږ د اسلام د دین سرچشمه چې کومه ده بنیادي چې کوم ماخذ دي سرچینه نه قرآن و سنت دي د قرآن او سنت لټریچر چې څومره هم ته سټډي کې نو دا د اعتدال دین دی موږ ته اسلام د اعتدال لاره راکوي امتن وسطا تر دې پورې په قرآن کې په یو ځای کې خدای پاک وایي که نه بني اسرائیل مخاطب کوي چې تاسو د دین په باره کې هم تجاوز مه کوئ د حد نه د دین په باره کې هم چې کوم دی دا مه اوړئ نو چې د دین په باره کې د حد نه اوړېدل نه کې معنی سره د دین په باره کې هم په اعتدال کې اوسېږه صحیح پیغمبر علیه السلام وایي که نه یو روایت کې زه د خدای پیغمبر ما خو ګورې زه انسان ما لا تجعلوا قبري وثنا يعبد زما د قبر نه چرته زیارت او بت جوړ نه کوي
یعنی دومره د اعتدال دین دی قرآن موږ ته امتن وسطن ویلی ډېر د اعتدال خلک نو یو خو موږ له دا اړخ کلیر کول پکار دی چې اسلام ایکسټریمیزم هم نه دی انتها خوښي هم نه ده او رجعت پسندي داسې نه ده چې تا ته وایي چې ته 1400 کاله شاته لاړ شه اسلام ژوندی دین دی پیغمبر علیه السلام وایي په هره پیړۍ کې خدای مجدد پیدا کړي د مجدد معنی څه دا دین اپډیټ کوي د حالات او د زمان او د واقعیاتو سره په اسلام کې موږ ته د قیاس او د اجماع چې کم دلیل راکړلی شوی دی په څلور منصوص روایتي اقدارو کې د اجماع او قیاس څه دی دا د وخت او د زمان حقیقتونه قبلول د قرآن او د سنت په رڼا کې او دا قبلول موږ ګورو 50 هیوادونه دي په ټوله اسلامي نړۍ کې د ټیکنالوژۍ سم روان دي د جدت سم روان دي د ساينس سم روان دي د خپل کلتور سره روان دي په شام کې جګړه وشوله او یو لوی رژیم چینج چې کوم دی هلته کې رالی د شام چې کوم صدر دی دی وکړه مشر هغه یو خبره وکړه د افغانستان باره کې تپوس شول افغانستان ما ته مه یاد هغه قبایلي سوسایټي دا ټرایبلیزم دی هلته موږ د هغې نه ډېر مخکې هلته به څه کې زه به د خپل تاریخ او کلتور سره ځم بېرغ به مې هغه د قامي او د هغې سره سره تعلیم به هم دلته ازادي ژوند به هم ازادي او اوس به د خپل وطن چې کوم دی آبادو یعنی دنیا کې مسلمانان اسلام دا د نړۍ سره روان دي دلته کې موږ ته مسله پیدا ده چې موږ په یو بنده دایره کې ځان راګیر کړی اسلام افاقي دین دی مولانا امیر محمد ترخوي او عالم تر شو خدای خدمتګار او د باچا خان مرګره هغه به یو خبره کوله ویل چې دا منو چې اسلام عالمگیر دین دی او د قیامت پورې دی نو د دې معنی دا ده چې دا د چا د کلتور او د ژبې خلاف نه دی کته وی چې عربي صرف د اسلام کلتور دی نو اسلام هو په افریقا کې دی په افریقا کې تقریبا څه کم 3000 ژبې ویل کېږي عربي پیژنیم نه بالکل قرآن به وترسه خو په عرب افریقایي ژبې به پوهه کې اسلام په امریکا کې هم دی اسلام په هندوستان کې هم دی نو اسلام د کلتورونو قبلول کوي بالکلیه اصلاح راولي د کلتورونو نو ځکه د هر زمان سره نو مطلب زما دا دی چې په اسلام کې دا مسله زمونږ په رویو کې پیدا ده نو ځکه د مدارسو په نصاب کې هم د حالاتو او د ضرورتونو په بنیاد باندې یعنی ترمیمات پکار دي اصلاح پکار ده بنیادی ماخذ د قرآن او سنتي نور ټول علوم ته درس نظامی وګوره په درس نظامی کې تقریبا 50 کتابونه لوستل کېږي او په دې کې د نیمې نه زیات چې کوم دی د عصري علوم دي بالکل همدغسې دوست دا خو د زمانو نه موږ وایو په عصري علوم زه ته میبزي موږ په مدرسه کې لولو که نو میبزي دا د یونان فلسفه موږ ته وایي د یونان فلسفه ساینسي زیار غلطه ثابته کړي د بطلیموس د دور فلسفه هغه به ویل چې دا ځمکه چې کوم د مرکز د نظام او د عالم خو ساینسي ایجادات رال نه مرکز خونور دی ځمکه ور سره دی نه تاویږي په میبزي کې نه موږ دا وایو چې یاره ځمکه چې کوم د مرکز دی نو ګوره د یونان فلسفې خو د مامون رشید په دور کې چې کوم د عربي لټریچر ترالی دا خو د اسلام فلسفې نه وي د یونان فلسفې رالی خو موږ هغه د یونان فلسفې داسې وایو چې دا د مدرسې نصاب دی او دا د اسلام فلسفه ده نه دا د وخت د زمان عصري علوم دي داسې علمي کلام چې کوم دی دا صرف د معتزله او جهمیو او د قدریو او جبریو په رد باندې ولاړ دی د دې وخت علمي کلام ایجادول غواړي د دې وخت فرقی چې کوم دی دا نوی پیدا شوي سوالونه پیدا دي زمونږ اکثر د دې وخت علما دا د انتها پسندۍ خبره تاسو کوئ د ځوانانو په زړونو کې سوالونه چې څوک سوالو کې موږ وایي ملحدي موږ وایي مرتدي هلکه دا سوال وکړه دا سوال واوره مکالمه وکړه علمي کلام لولې که نه علمي کلام دا بنیادي طور فلسفه نه ده خو د فلسفې سره د اسلام هماهنګ کول لپاره وسیله ده علمي کلام به موږ دی لوستو نو ته د اسلام تاریخ وګوره د معتزله سره به مناظرې کولې علماو د قدریو سره به کولې چې څوک رد وکړي په یو اسلامي خبره موږ د ټکه چې کوم دی په هغه فتوا ورګزار کړو مکالمه وکړه یعنی په وړو فروعي مسایلو موږ مناظرو ته ناسې د اسلام نه زړه تور کړو د خلکو او چې کوم اصولي اقدار دي د دین د هغې د دفاع دپاره زمانه بدل ده ارټیفیشل ساینس ته نړۍ لاړه په هوا کې الوت روان دی نو ځکه موږ له د اسلام د دې دین د بنیادي ماخذو په رڼا کې ځینې بدلونونه به قبلول پکاري او دا مدرسو ته راوړل پکار دي نو مدرسې ځوان چې روزي نو دته هم بیا مشکل دی چې د سوسایټۍ علم بیا دته نه ښودلی کېږي دا بیا په معاشره کې د تضاداتو سره مخ شي ځکه موږ له په مدرسه کې د 10 کاله درس نظامي سره یو 4 کاله علم و معاشرت چې کوم دی دا لوستل پکار دي چې د امام څه ذمهواري ده د دعوت طریقه څه ده د اصلاح طریقه څه ده د ولس سره د ژوند طریقه څه ده په کلي کې به څنګه اوسېږي په سیاست کې دا بنیادي تربیت چې دا بنیادي تربیت نه نو زمونږ رویې انتها پسند شولي بس زمونږ د دې ولس بیا سات نه تیریږي
صرف د خپل مسلک سړی راته مسلمان ښکاري دا نور ټول راته چیرې ګمراهان ښکاري حالانکه ټول ګمراهان نه دي دا مسلمانان دي کمې بیشې به اصلاح به موږ راولو د اصلاح اړخ پکار دی صحیح ستاسو تنقیدي نظر ډېر ښکلی و حضرت خو که موږ وګورو